السلام علیکم مرګر سنډر ټیک ټاک کې مرګرو نن هم بوزم وزنه چا وزګیتا زګه چې نن وزنه چا واده دی او تاسو ته یو پروګرام هم چې څنګه پروګرام دی د ډوله زګې خو نږدې دی ځکه چې د ډوله خو پته نه لګي د ګاډو خو نور پروګرام دی ښه هم چې پروګرام څنګه راځي چې زمګه گاډی مرو رسیدو او دا ډوله گاډی چې کوم دی روان شوی دا زمګه گاډی دی سره زین آی زین خی دا کې موږ روان شو د زیر شاین لکور نه ما سره غری سدی یوټیوبر یوټیوبر سره نه
کسان بیرته پوسته راغلي دي لکه تاسو چا ویل چې راځئ او ما چې نن خو ستاسو د دوکان لمبر دی دوکان من کړی دی نو تاریخ د تاریخ له خفګان نه بولې خوراک مزه نه ورکوي ارے کہ تارک چرتو کو رہی جات چرتو دکان نہیں تیری میرا دیکھا اچھے پروگرام شو اواز پر چے در سر بس تو لوبہ تو ہے الگا دکتا بازار کا جنے لو دی خوب پورا
شوزکی مخکې دی او مزه نه کوي موږ ریکارډ مو پکې وکړو په دې دا روانه په نه کوي سیٹنگ سنگ کرے دا دوی دا خوراک پارا سیٹنگ کرے دی انشاءاللہ دے کے روٹے پروگرام کی Thank you.
وادو چې تاسو وګتو او ډېر خوندونه هم دوه اغېسته تاسو به تم مزې اخېستي نور ویلاګو دپاره زموږ چې سبسکرایب کې او د بل ویلاګ انتظار کوئ. الله په امان.